خوا وطن د ډېرې غیرتي او غړیالۍ خاورې د جنوبي پښتونخوا دلته ایوب سټیډیم په دې میدان کې راغونډ شوو. دلته پر دې سټیج ناست د پښتانه دانشورانو، عالمانو، پوهانو، مشرانو خلکو او په جلسه کې ناست د ډېرو درنو ټبرونو मीडिया के उन तमाम लोगों के हम मशकूर हैं जिन्होंने हमारे जलसे को रौनक बख्शी। अखबारात में खानशीद के साथ जो किया गया है उनकी बरसी के बारे में बड़े बड़े अखबारात ने, बहरहाल इस पे हम सोचेंगे कि उनके पास उनके साथ हमारी पार्टी का रवैया क्या होगा। मीडिया के दोस्तों, कुरान करीम भी कहता है, इंसानियत भी कहती है और दुनिया के कवानीन भी कहते हैं कि सच और सिर्फ सच मामलात को संभालने के लिए जरूरी है। सच क्या है? सच ये है कि 75 साल में पाकिस्तान को चलाने वालों ने पाकिस्तान को एक पाकिस्तानी कौमियत नहीं दी। इस मुल्क को 9-10 साल तक सिर्फ इसलिए बेआईन रखा गया कि पंजाब, बिलखसूस पंजाब की जुडिशरी, इंतज़ामिया, सियासी लोग, हत्ता अफवाज, उनकी इस गलत सोच ने आइन बनने नहीं दिया कि पंजाब की बड़ी आबादी को कैसे कंट्रोल किया जाए। मैं तफसील में नहीं जा सकता, लंबी चौड़ी बातें हैं। फिर जिस अंदाज में मुद्दतों के बने हुए सूबे हमारे एक बहुत बड़े पश्तून सियासतदान को मामूली मराहत के बदले में सारे सूबे हल करके 1 यूनिट की तश्कील की गई और पैरिसी की बुनियाद पे बंगाल की 54% आबादी और हमारी 46% आबादी की बराबरी का ऐलान किया गया। खालिद शहीद ने सन 56 में अपने बयान में कहा था कि अपनी कौम को दूसरों की बड़ी आबादी से बचाना या उनके मफादात का ख्याल करना, क्या ये अयाशी सिर्फ बंगाल और पंजाब के लिए होनी चाहिए थी या हम गरीब कौमियतों का भी कुछ होना होगा? पाकिस्तान अपनी बदतरीन बुरानों में मुब्तला है। पाकिस्तान के इस बुरान से निकलने का वाहिद रास्ता ये है, हमारी तरबियत ही ऐसी हुई है, बाढ़ में जाए इलेक्शन, बाढ़ में जाए कौमी असम्बली, बाढ़ में जाए सेनेट, बाढ़ में जाए सूबाई असम्बली, हमें एक ऐसा पाकिस्तान चाहिए जिसमें इंसाफ का बोलबाला होगा, जिसमें मुतफ़िका आईन की बालादस्ती होगी, जिसमें मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी और जो पॉलिसियां बैरूनी वो अंदरूनी वो पार्लियामेंट से बनाई जाएंगी। हमें इसलिए बुरा भला कहा जा रहा है कि हम पागल नहीं हैं। मियां नवाज शरीफ, मैं माफी चाहता हूं, बड़ी मुश्किल से एक तंजीम बनी थी
जिस पे पाकिस्तान की तमाम बड़ी तस्वीरों ने दस्तखत किए थे, वो पता नहीं क्यों इमरान की दुश्मनी में इस हद तक चली गई कि उसका एक लीडर कहता है कि मैं 30 साल से इस्टेब्लिशमेंट की चांद आंख का तारा हूं। शर्म की बात है, शर्म की बात है। एक ऐसा आदमी जिसने पीडीएम के इलाहनामे पे दस्तखत किए हैं, और उसका तीसरा या चौथा नुक्ता यह है कि अफवाज पाकिस्तान जिस तरह दुनिया में तमाम अफवाज सियासत से दूर रखी गई हैं, हमारी अफवाज भी दूर रहेंगी। मैं क्या करूं, दोस्त हैं सारे। पश्तूनख्वा मीडिया पार्टी ने और कोई कमाल नहीं किया। हमने जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक गलत रास्ते पे थे, जमहूरी अंदाज में जब एक गलत रास्ते पे थे और उन्होंने इस्लामी जमहूरिया इत्तेहाद, जिसमें हमारे बलूचिस्तान और पश्तूनख्वा वतन के बड़े बड़े अकाबरीन सारे शामिल थे, हम पार्लियामेंट में नहीं थे। बेनजीर की हुकूमत के खिलाफ उन्होंने IGI बनाई, तो पश्तूनख्वा मीडिया पार्टी वाहिद पार्टी थी जिसने मियां नवाज शरीफ और IGI के बड़े बड़े अकाबरीन, जिनमें पश्तून लीडर भी थे, बलोच भी थे, सिंधी भी थे, हमने काले झंडों से उसका इस्तकबाल किया था। हमारी दुश्मनी नहीं थी, ना IGI से थी, ना नवाज शरीफ से, ना किसी और से। हमें यह मुल्क अजीज है, हमें यह मुल्क अजीज है। इसकी सरजमीन में हमारी मसाजिद हैं, इसके एक बहुत बड़े हिस्से पे पश्तून अपनी आबाई जिंदगी पे अपनी इफ्तिखार रिवायत के साथ जिंदगी गुजार रहा है। हमने कभी ये गड़बड़ नहीं की। हमने उस फौज को पाकिस्तान का फौज कहा जो पंजाब के 4 जिलों की फौज है। हमने कभी ऐसी बात नहीं की। हमें अंग्रेजों के वक्त से लेके फिर पाकिस्तान में हमारे अकाबरीन को सिर्फ इसलिए जेलों में रखा गया कि उन्होंने कहा कि हर आदमी का वोट होगा। या FCR था, या FCR था, यहां कोई माई कलाल बोल नहीं सकता था। पाकिस्तान किसी के ख्वाब में ख्याल में भी नहीं था। 1929 में अब्दुल समद चिकजई वो अपने आप को एक बेवा यतीम बच्चा कहता था। उसने किसी यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल नहीं की थी। वो बड़े दीनी आलिमों की सरबराही में, की रहबरी में अपने घर में इस सियासी वो फला फूसा था। उसने कभी किसी सियासी जमात की न देखा था, किसी पार्टी को, न किसी लीडर से मुलाकात की थी। वो अपनी संदेश में लिखते हैं कि जब मैं घर की जिम्मेदारियों से आया और यहाँ फिरा इलाकों में, मैंने पश्तूनों में जो बर्बादी देखी, जो मुश्किलात देखी, मैं जाती तौर पे इस नतीजे पे पहुंचा कि पश्तूनों की या बलोचों की या हमारे हिंदुस्तान के अवाम की बर्बादी की वजह खारिजी हुक्मरानी है। और मैंने अपने साथ 2 वादे किए कि इस सरकार की मैंने नौकरी नहीं करनी, और अपने सियासी मकासद के लिए खान अब्दुल समद खान चिकजई के सियासत के 3 बड़े वो थे। वो साम्राज्य दुश्मन था, वो फ्यूडल जिद था, वो जमहूरी आदमी था। आप हमें इसलिए जेलों में डाल रहे थे कि हमने एक वोट की बात की, हमने पार्लियामेंट की बात की, और फिर जब पाकिस्तान बना तो शरीफ आदमी को, खान अब्दुल समद खान को, यानी इल्जाम ये था बलूचिस्तान सेफ्टी एक्ट तुम्हारी वजह से अमन को खतरा है, लिहाजा तुम 6 महीने जेल में रहोगे। दुनिया जानती है। आज लोग चीख रहे हैं कि हमारे साथ ये हुआ, हमारे साथ ये हुआ। मीडिया वालों, हम बच्चों को, उनके बुजुर्ग भाई अब्दुल सलाम खान को
हम खानदान वालों को महीने में सिर्फ एक खत लिखने की इजाजत थी, और हुक्म क्या था? तालिबान खान, आप इन बातों को जानते हैं, हमें हुक्म था कि खत डायरेक्ट CID कोटा के दफ्तर भेजना है। बाप को खत, बाप को बच्चे खत भेजे, बड़ा भाई छोटे भाई को खत भेजे, बेटी बाप को खत भेजे। हमारी वालदा लिख नहीं सकती थी। हमें हुक्म था अब्दुल समद खान अशरगज़ई फलाना जेल कैदी बमारफते CID कोटा। ये तमाशे हमारे साथ हुए, इसलिए हमें डेमोक्रेसी अजीज है। हम डेमोक्रेसी पे, आइन की बालादस्ती पे, पार्लियामेंट की इख्तियार पे किसी से कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, और पाकिस्तान डूब जाएगा। पाकिस्तान डूब जाएगा अगर पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती की बात नहीं की गई। पाकिस्तान के बचाने और चलाने का एक ही रास्ता है। पहले हम तजवीज करते थे, अब हम मुतालिबा करते हैं। इलेक्शन से पहले अगर किसी को पाकिस्तान अजीज है, और यकीनन अजीज है, इलेक्शन से पहले तमाम पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स की, जिसमें जजेस भी हों, अखबारों वाले भी हों, आलिम फाजिल लोग भी हों, आले अक़्द भी हों, उलमा भी हों, सियासी भी हों, कारोबारी भी हों, सब मिलके 3 दिन तक इस डूबते मुल्क को बचाने के लिए सोचें, और एक जमहूरी राय अमल के उस पे आके फिर इलेक्शन का ऐलान हो। ऐसा नहीं होगा। पूछा जा रहा है फलाने को फलानी सीट, फलाने को फलानी सीट, जिसको भी देनी, हमें कोई सीट नहीं चाहिए, कोई सीट नहीं चाहिए। हमें वो सीट चाहिए जो हमें आवाम देगी, जो हमें आवाम देगी। मैं नवाज शरीफ से रिक्वेस्ट करता हूँ, बिलावल से करता हूँ, मौलाना फजल रहमान से, तमाम सियासी पार्टियों से, कि खुदा को माने, इस मुल्क को बचाएं, इस मुल्क को बचाएं। इसका वाहिद रास्ता, वाहिद इलाज यहाँ एक आईनी हुक्मरानी है। पाकिस्तान बहरान में गिर चुका है। हम पागल नहीं हैं, हम पागल नहीं हैं कि हम खुदा न खास्ता ये चाहते हैं कि जर्नलों को फांसियां हों या फलाना हो, लेकिन तमाम पार्टियों को, जमीयत उलमा इस्लाम मेरी सबसे नजदीक पार्टी है, फजल रहमान की, मुस्लिम लीग, पीपल पार्टी, जो जमहूरी पार्टियां हैं, उन्होंने आवाम के साथ ये वादा करना होगा कि जिन जजों ने पहले मरहला से लेकर आखिरी मरहला तक सिर्फ आइन की तहफ़्फ़ुज़ की खातिर अपनी नौकरियों को ठोकर मारी या उनको वहां से निकाला गया, ये पार्टियां वादा करें कि जब भी पार्लियामेंट बनेगी ये मुश्तरका रेजोल्यूशन पेश करेंगी कि जो जज अयूबी मरहला, दूसरा मरहला, तीसरा मरहला, चौथा मरहला, जो जज निकाले गए हैं उनको हीरोज ऑफ डेमोक्रेसी, आइन के हीरोज डिक्लेयर किया जाए, और उनके बच्चों को वो तमाम मराद दी जाए जो उनसे छीनी गई हैं। और जिन जजों ने बेईमानी करके आइन का हल्फ उठा के जर्नलों का साथ दिया है, मैं ज्यादा तो नहीं बोल सकता, उनको तो कम से कम उनकी जजी से फारिग चिट्ठी, उनकी तस्वीर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट से बाहर फेंक देनी चाहिए, जिन्होंने आइन का सौदा किया, जिन्होंने फलाना किया। पाकिस्तान बहरानों में है। इसका इलाज ये है, जिस तरह साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड के वक्त लोग बैठे रिकंसिलिएशन की, जश्मन टूटू, फलाना फलाना, कि बाबा माजी को भूल जाओ, आओ पाकिस्तान को नए सिरे से एक जमहूरी अंदाज में चलाते हैं। हमें किसी से कोई खैरात नहीं चाहिए। हमें अफवाज पाकिस्तान में अपनी आबादी के मुताबिक हिस्सा चाहिए। पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान के तमाम इदारों में सिंधियों को, बलोचों को, पश्तूनों को आबादी की बुनियाद पे
ताकि एक फौज पाकिस्तानी फौज बने। दूसरी बात जनाब, बात यह है, यहां 21वीं सदी में, खुदा को खौफ करें, 21वीं सदी में पंजाब के नाम से सूबा है, बलोच के नाम से है, उसमें हमारा भी कुछ हिस्सा फंसा हुआ है, सिंधी के नाम से है। आखिर पश्तूनों ने, हमने कौन सा गुनाह किया है? अंग्रेज के साथ हम लड़े थे, अंग्रेज के साथ हमने मुकाबला किया था, बंदूक से भी किया था, मुर्दाबाद जिंदाबाद की भी किया था। ठीक है, उसने हमें तकसीम रखा। मौजूदा पाकिस्तान क्यों 75 साल से हमें तकसीम रख रहा है? जब यूनिट बन रहा था, मियांवाली और अचक बन्नू का हिस्सा थे। क्या मियांवाली के नमक के जखीरों पे आपकी नजर है? ऐसा नहीं होगा बाबा। जो पश्तून वतन ड्यूरन लाइन के इस तरफ, ड्यूरन लाइन उस तरफ अफगानिस्तान है, ड्यूरन लाइन के इस तरफ एक साथ मुतसिल पश्तून वतन चतराल से लेकर बोलान तक, इसको हम खान शहीद की अफकार के मुताबिक एक सूबे में पश्तूनिस्तान के नाम से लाना चाहते हैं, और ये हमारा हक है, ये हम लेके रहेंगे। यहां अगर तालीम अपनी देनी है, मुफ्त तालीम या जबरी तालीम, कम से कम अभी से तो शुरू कर दें। बेसिक एजुकेशन मदरी जुबान में। सबसे खतरनाक बात, मैं रिक्वेस्ट करता हूं अफगानिस्तान से भी, पाकिस्तान से भी, सेंट्रल एशिया के सस्ती एनर्जी के जखायर पे तमाम दुनिया की नजर है, और उसका सबसे शॉर्टेस्ट पॉसिबल, सबसे सीधा छोटा रास्ता गवादर है। गवादर से सेंट्रल एशिया तमाम दुनिया की बंदरगाहों से बहुत नजदीक है। ये पाकिस्तान के और अफगानिस्तान के हुक्मरानों के अकल का इम्तिहान है। अगर हमने गलती की, जिसके आसार दिखाई दे रहे हैं, अगर हमने गलती की, खुदा न खास्ता अफगानिस्तान, पाकिस्तान, ये सारा खित्ता इन मस्त सांडों की जंग का मरकज बनेगा। उसमें हमारे बच्चे, हमारी इज्जतें, हमारी औरतें, हमारे सर लाखों की तादाद में, बिल्कुल जिस तरह शतरंज के प्यादे गिरते हैं, ये हमने बिल्कुल दस्तबस्तर रिक्वेस्ट करनी है, दस्तबस्तर रिक्वेस्ट करनी है हमारे अफवाज के सरबराहान से, हमारे सियासियों से, तालिबान से, कि खुदा के लिए पाकिस्तान को अपनी पुरानी गलतियों का बस उस पर तौबा करनी चाहिए। स्ट्रेटेजिक डेप्थ अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान हमारा 5वां सूबा, ये पागलों की सोच खत्म। मौलाना साहिबान से मेरी रिक्वेस्ट है, मौलाना साहिबान से हमारी रिक्वेस्ट, मौलाना से बाद तालिब हुक्मरान से, मेहरबानी करें, ये वक्त तमाम अफगानों की और इधर तमाम पाकिस्तान के रहने वालों की मिल बैठकर, अलग-अलग मिल बैठकर एक कौमी फिक्र और एक कौमी इरादा, उसके लिए जरूरी है। हम रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, मुतालिबा भी, हम तालिबान हुक्मरानों से मुतालिबा करते हैं कि तमाम अफगानिस्तान में रहने वाले अल-अक़्द, आलिम, फाजिल, सोचने वाले, बोलने वाले, इक़्तिसादी माहिरीन, तजारती माहिरीन, दुनिया के जितने भी गो, सब पीर और मुरीद, उनका लोहे जिरगा बुलाएं और 3 दिन तक इस पे बहस करें कि किस तरह हम अपनी सरजमीनों को चीन, रूस, ईरान, इसराइल, हिंदुस्तान, अमेरिका, इनकी जंग की अमाजगा से बचा सकते हैं। अगर हम तो ये पीपल्स पार्टी, हम तो IMF के
हम तो तजवीज़ दे सकते हैं पश्तून वतन को, पश्तूनख्वा वतन के लोगों को, तमाम पार्टियों को ये मुत्तफ़िका ऐलान करना चाहिए कि पाकिस्तान ने जो कर्जे लिए हैं IMF के, उसका कुछ हिस्सा अगर हमारे खित्तों में सर्फ हुआ है, उसके अलावा हम 1 रुपया नहीं देंगे। पैसे आप खाएंगे और कर्ज हम देंगे। पाकिस्तान के साथ साथ पश्तून अपनी तारीख के मुश्किल दौर में है। अजीजानू देर बदव रजदा ताता डेरी बद तमाशे जोड़ी दी दा खबरी पर जज्बात न कीजी दा ड्यूरन लाइन दस और दा ड्यूरन लाइसी वर्दी दस और वर्दी दस दा खबरी एहतियात वाड़ी, दा खबरी एहतियात वाड़ी। मुझ चा खैरात न वाड़ू, मुझ चा ज़कात न वाड़ू, यौ ड्यूरन लाइन दे लिखदा पुटकी मालूम दी ज़मा पर मलुलू दा न मनल कीजी स्टा पर न मनलू दा न दग कीजी, लेकिन पर ड्यूरन लाइन बांदी ज़मा दा कोरो मख्ते 3000 किलोमीटर तार जार की वोस बमाता लार रखे द दग तार यौ गाम पाखवाज माम जकद द दग तार यौ गाम पाखवाज माम जकद ज़मा कोर दी ज़मा कश दी ज़मा जिंदगी दा दिल बज संगजम द दे द पारा द परलत नास दी परलत के जानू परलत को नाब सब होयल ज़मुज गर्द काम था ज़मुज द गर्द काम स्तमनी था द खटकू गैस था द गुरगुरी व पेट्रोल था द फलानी जाए वो फलानी था दुई डका खड़े था मर अजीजान ले वनी नहीं मुझ पर दे पूयू कि पाकिस्तान फौज पैसे पकार दी वली भी नहीं पकार खामा खाए पकार दी नो दा गेदा खबर दी दा न इलाज कि वज़ीरिस्तान की शसरजर पैदासु तम कब्जा पर के कपरूब के शे पैदासु दा गलत है दा मशरक शेना मुर्दे मलको से दुंकियो पश्तूनख्वा वतन यौ फुट तकसीम सवई वतन दे दलते बेमाले कम जका नस्ता दार चापम जके किची आरशे पैदा सवई दी दा कबीले सरा दा खलगु सरक शेना हिसाब सरा वकी ستواخذ سبب مجواخو مش بدل الوجه سبوجو بخلاصو دو مسافري بخلاصو تبا شتشن كونو بلانا فواخي دا نس كيداي شمزكا بزماي جگري بزبر كوم بلانا بزكو مش ميرمن دا بزبر كوم وش بيا خداي تيش يام كبيداك بيا بترازي دا طريقه غلطه دا باكستان او افغانستان بدو کار کوي یو دا چې دوی بل کوشش کوي چې دا خطا د دې لوی بلاو د غویمنډ سوخات وساتي. دویمه خبر عزیزانو د پاکستان او د افغانستان منځ کې د بدۍ او د بدرنګۍ موقع نشته. پاکستان او افغانستان دوه اسلامي ملکونه دي، دواړو ګټې سره شریکې دي، د دواړو سره شناخته سوي دي، ګرځېدلي دي راګرځېدلي دي، دلې لوی سوي دي، دلې غټ سوي دي. پاکستان او افغانستان به دې نه سره کوي. پښتونخوا ملي پارټي کم سے کم د پاکستان او د افغانستان دغه مخالفه ده. افغانستان دې مهرباني وکړي موږ د اقوام متحده سیکرټري جنرال څخه خواست کوو چې ته د افغانستان د ټولو همسایګانو، طالب پکښې طالب دغه ځای حکمران دی، طالب پکښې د پاکستان ټول همسایګان چین دی، ازبکستان دی، ما ځکه غلط سپروال نه لري، ترکمنستان دی، آذربایجان دی، پلانی دی، ایران دی، پاکستان دی، دا ګڼ د سیکرټري جنرال په مخ کې سره کښېني. هر څوک چې د افغانستان څخه کم خدشات لري، کم تکلیفونه لري، بیان دې کړي. افغانستان چې د دوی څخه کم شکایتونه لري دا دې سره بیان کړي. ټول د یو بل ارضي تمامیت، ایجنډا، استقلال، ازادي ومني او د اقوام متحده
سکیورټي کونسل، روس، چین، فرانس، انګریز او امریکا دا د ضامنان شي. دا واحده لار ده، دا واحده لار ده په پاکستان کې فوري طور لکه په ساوت افریقا کې ټروت کمیشن چې ګډ خلک سره کښېنو، موږ لیوني نه یو، به چې چا جرنیل غلطي کړې ده د سبا وعده دې وکړي چې نه کوو. کوم ځای جان چې غلطي یې کړې ده وژنو یې دی نه، بس هغه دې لرې شي، جج دې دا ووایي چې زه به بیا غلطي نه کوم. دا زموږ ښایسته ملک دی، دا چلوو. موږ پښتانه یو، موږ په تاریخ کې خیرات خواره نه یو اوسېدلي، موږ په تاریخ کې زکات خواره نه یو اوسېدلي، موږ پر خپل وطن باندې په شکه شمله په شکو بریتو ګزاره کړې ده. موږ ته به خلک جرتک نه راکوي، زموږ لارې به نه رامندوي. پرلت د دې ولس بنیادي انساني حق دی. مولانا صاحب او د ځینو مشرانو سره چا په ذریعه موږ مجلس کړی دی. نن داسې یو خبره راله چې مولانا صاحب د ارمي چیف سره لیدلي دي، زه نه یم خبر چې سره ویلي دي. تر هغو پورې چې مولانا صاحب، سراج الحق، دا نور خلک دا وینو، خبره د سره کوو، ګزاره به کوو. دا پرلت په پرلت کې عزیزانو موږ غټې خبرې نه دي زده. بل چا د پرلت د خلکو کومک کاوه کې نه کاوه. د پښتونخوا ملي پارټۍ کارکنان د دوی پلار خامخا به یې کوي، کلک به یې کوي، تر هره ځایه به یې کوي. نورې غټې خبرې نه سره کولی. ثاني ول زه سل ګزه ټوپ ولی شم، موږ غټ نه سو ویلی، ټوپونه به معلوم سي. خدای دې مړونو رښتیا نه سره برابروي. د پرلت ملګرو ته عزیزانو، پرلت پښتونخوا ملي پارټۍ د ګډ پښتانه، موږ دغه نه یې غواړو. موږ وایو دا مځکې له زه ځم. په بیش کې څه منډۍ جوړې دي، په بیش کې چې څه منډۍ جوړې دي، دا د چمن د خلکو پر مځکو جوړې دي. دا منډۍ د خلک ځي، خپل دوکانونه کوي، دغه له راځي بېرته ماښام. پر دې نه پاسپورټ چلیږي، نه پاسپورټ کېدای شي. لن خوا دی لن پخوا هم و خلک پر تله راتله، موږ پر تلو راتله. آیا اوس بیا تا لکه پر دغه چې مرغانو پر حیوانانو چې کپس راوګرځې، نو موږ دې ته مه مجبوره کوه. دمکۍ بې څوک نه بولي، دمکۍ بې څوک نه بولي. که ته یې موږ مجبوره کوي، اته ځایه نه ځایه د وزیرستان خلک هم ناست دي، اته ځایه موږ افغانستان ته لار لرو. زه پښتونخوا ملي پارټۍ د یو ذمه دار سړي په حیثیت دا وایم، پر دې اته ځایونو باندې چې کم ټیکس د پاکستان کسټم، د پاکستان نورې ادارې پر کراچي باندې، پر یو شي باندې کم ټیکس ورکوي، موږ یې پر تورخم هم ورکوو، پر انګور اډه ورکوو، پر بیلمل یې ورکوو، پر بنو پر خوست یې ورکوو، پر کمردین یې ورکوو، پر هر ځای یې ورکوو. د موږ څخه ټیکس واخله. یو وار مې وګوره، په سپی مې ګوره که په سړی ګورې، یو وار به مې ګورې، بیا به هره ورځ مانه په عذابه یې. پاکستان ټول مارکیټونه د دنیا په شیانو ډک دي. ته راسې په کراچي کې که یو چا دا دغه چې کومینه کازوی را جیلاني، د دوی اکثره خلک هلته بوټونه خرڅوي. ته راسې د اوان د کالو بوټو ته ودرېږه، لکه شرم لرې بل کار شته، تل د په سکر کې ګوټونه خرڅوي. دا د پاکستان آیین دی. پاکستان آیین وایي چې هر پاکستانی د پاکستان په هر کونج کې کاروبار کولی شي، په هر کونج کې کور جوړولی شي، په هر کونج کې زندگی کولی شي، واده کولی شي. ها که زموږ خلک بد کوي، غلا کوي، ډاکې وي، ویې نه څه. په کراچي کې به ته چاپې وایې، هغه به د کوټې خلک وي، هغه به د ژوب خلک وي. په لاهور کې به ستا چاپې داسې به نه سره کوو. بده خبره ده، ترخې خبرې نوس کولی. عزیزانو غړی به ناچو. بنو جرګه کې پښتنو خپلې فیصلې دي کړي. په بنو جرګه فیصلې زموږ د ګډ کام دپاره د یو قومي اسمبلۍ دغه ده، لکه د یو کام اسمبلۍ. بنو جرګه زموږ د کام هغه کانګرس دی چې دا ته به هره خبره موږ ږدو.
خبرې دا اوس خبرې که سره دوی سره لړلې دوی پوسه اسمبلیان یې پوسه موږ به خپلې اسمبلۍ له ځو د خپل کام اسمبلۍ د خپل کام جرګه راغواړو د کوټې د پښتانه د ګرد پښتانه او د ګرد جهان په مخ کې موږ د خلک نه مجبوره کوي وکیلان ناست دي زموږ د اوبو مسله ده زموږ د تورغر د خلکو مسله ده زموږ د چارسدي او دغه د خوشکاوي مسله ده زموږ د جنوبي پښتونخوا مسله ده موږ کوشش کوو چې پاکستان بدنامه نه کړو او که موږ چا مجبوره کړو دا زموږ وکیلان ناست دي بلکل موږ دوی ته وایو چې کیسونه تیار کړئ ځینې کې موږ مجبوره یو چې بین الاقوامي عدالتونو ته به ځو چې وسړی زه یو قام یم ځکه مې هلته ده کور مې دلته دی ما نه پرېږدي را روان یې کړی د بله خبره چې ته یو خبره کوې پښتون دهشتګرد دی څوک دهشتګرد دی دا وزیر دا مسعود دا مروت دا چې ستا په ملیشو کې ساتلی دي هغه وزیر دهشتګرد دی بیا چې دی دهشتګرد دی بیا د فرانس پر سفارت په اسلام آباد کې د فرانس په سفارت باندې یو مروت پلیشې والا ولې ولاړ دی یو مسعود هلک ولې ولاړ دی یو مومند ولې ولاړ دی یو افریدی ولې ولاړ دی یو شینواری ولې ولاړ دی چې تا وردی ور واغوسته هغه نه دی دهشتګرد او چې د کام خبره کوي پښتون دهشتګرد نه دی پښتون له زمانو وطن دوست صفا انساني بهترین انسانان دي بله خبره عزیزانو هر ځای د انساني هیومن رایټس خبرې کېږي لږ شرم پکار دی ډېره بده خبره لږ شرم پکار دی عمران خان سره زموږ اختلاف دی عمران خان زما یار و خو بیا په چپه ولاړې خواره کوي بیا لګیا و عمران خان سره زموږ اختلاف دی د پاکستان سرکاري دغه نه پوځي نه پوځي جلا او سرکاري جلا د پاکستان ټولې ادارې په دنیا کې معلومي زورورې ادارې دي هلکه تی چې عمران خان وزیر اعظم کاوه تی نه اوس خبر چې دی دا بد خوی لري پرون دې وزیر اعظم کاوه وټونه دې ورغوښت نن پسې راولاړ سوی وه خور یې دای ده مور یې دای دا ډېر بې شرمه خلک دي دا بې شرمي هیومن رایټس دپاره موږ دا وایو موږ د پاکستان حکمرانانو ته هر څوک چې دي هر چا باندې کیږي شته ونیسه جیل ته یې ولق جج ته یې ودروه دا چې په کورونو نه وځې د چا خوندې وړې د چا لوڼه وړې د چا بچیان وړې دا د قبلېدو نه ده داسې مې اورېدلي دي عزیزانو دروغ دي که رښتیا دي چې کوټه یې په شپږو دغه کې بېشلې ده په شپږو ټوکرو کې بېشلې ده دا به پوځونه پر راګرځي دا به کور کور تلاشي کېږي نه یم خبر څه شي ګوري دوی توپک ګوري کارتوس ګوري پلانا ګوري څه دپاره یعنې ته یو په کور کې د یو چا یو توپنچای یو چاړه چې دی د غلو ځان په ګوري هغه به جن واخلي ګواغله به یې لایي ډاکوګان به یې لایي کارتوس توپک به ورسره یي شریف ښاري به توپک نه لري دا په کومه خوا روانه کړې ده عزیزانو وخت ناوخته دی نن دېرش یو خبره به وکړم نشي وکړم خانشهیر شهادت چې وسو خلک وایي دې ته به سم غوږ نسئ خلک وایي موروثي پارټیان پلار په نیکه خلک پر سیاست ناست دي خانشهیر شهادت چې پېښه سوه ما انجینرینګ کړی و هغه عمر ته لا نه و رسېدلی خیر دغه اعلان سو الکشن زما عمر پوره 25 کاله سو دفتر ته رالمه څو ورځې بعد د خانشهید مشران ملګري ګرد ناست دي چې اوس خانشهید وفات سو یا یو پېښه ورته وسوه څه کوو دا پارټۍ به څوک مشر کوو داسې ټاله یې وهلې ګردو لکه هغه مات مردارخور چې دغه سره جنګوي زه نه کوم زه د یا کار یم دا څه کوي د خلک مشران ګرد یو مخ انکار
چې موږ یې نه کوو. د دغه فرید نه بل اسد پلار نعمت ماما ناست و په میټینګ کې، خدای دې وبخښي، نوابزاده ظاهر خان ناست و. نوابزاده ظاهر خان اخر خلک دغه سو ګرد په شا سو، ظاهر خان را ولاړ سو، کاکا چینی کوي، دا یې د خانشید زوی دی، پټو یې زما پر وږو راواچوي، ول دی د پارټۍ صدر. صدر خصوم نن یې 50 اسیم ځینې رښتیا خبرې خلک سم مخبات ښکاره کوي. ملګرو ورته داسې مه کوه. خیر صدر شوم نو اوس الکشن اعلان شو، 1 جنوري د دوی شهادت پر 2 دسمبر. بشیر خان د مشر پارټۍ کې وګرځېدو، دا ګردې علاقه مې وکتله، چمن له تلو د خانشید یو ډېر زورور کمانډر را سره دی، رحیم صاحب و خالد خان، او وخت په پارټۍ کې نه و، مخالف ګروپ کې و. ما د غیر تولمال راځي ولاړم چمن له، دا سپین ږیری راته وایي نن د مړ ایم خوا به دي دغه هم خوا به دي. دا سپین ږیری راته وایي زه خو دغه بولم، د خانشید دغه یې بولم چې دا که چا لار در شو دی به یې در ښیي. امجد خان غوږ ونیسه. په ګلستان کې مې شپه ده، سپوږمۍ په دغه کې ده، وایي تا هلته حال کړی دی، لاس داسې کې تا هلته حال کړی دی، وایم د څه شي حال؟ زه خو نه یم خبر د څه شي حال، بیا لاس ونیسي تا هلته حال کړی دی. زه ورته وایم د څه شي حال؟ یا دا غواړ. زه ورته وایم سړی دا نو 3 ورځې الکشن ته پاتې دی، زه وایم د څه شي حال کوې؟ بیلټ پیپر چاپ سوي دي، موږ ولاړ یو، خلک ولاړ دي، انتخابات کار شروع دي، ته څه وعده کوې د هغو سره؟ هغه به تا سره څه وعده کوي؟ یا دا غواړ. اما باک نه په وکړو ولاړو. شپه مې په دغه کې ده، په چمن کې ده، د شپې یو سړي کښېږدو، بس په ډوډۍ ناست و، وایي غواړي دي، وایم چیرې غواړي؟ وایي دلته بل کور ته. زه چې راولاړ شوم 4 کوره بعد کور دی، یو د خانشید کمانډر ناست دی ورسره، یو د بیش یو سړی دی، خدای دې وبخښي، بیا به یې نومځتی در وښیم، هغه ناست دی، یو زموږ د ډاکټر صمد پلار دی، غامد نومېږي، ناست دی. و بخیر وایي ځو. چیرې ځو؟ افغانستان خواته لاس ونیو. بیش ده. وایم څه وایاست ته؟ سړی وایي کاکا خو غرمه ده، سپین ږیري راته وویل چې ته ورشه، د کندهار والي به ووینې، و موږ تا سره وینو. زه هم بیا وایي هغه راته وویل زه درځم ستا کره. حکاریان یم، ځوان هلک یم، 25 کاله، خدای دغه بولم. په شپه دی روان و، لار مې واخیسته، ورغلو، ځینې شیان بیا زه کاټ را کاټ کړم. هلته چې ورغلو 4 کسه رالو، تورې لونګۍ یې تړلې دي، یو ما وپېژندی دلته کونسل و. زه خدای دغه بولم، بوډا به ما چې دی به خبر ورسره وکړي. چې کښېنستو، هغه ورته وایي چې داسې ځمکه ورته وټکوي، دا زما ونډیوال ته وایي ته یې به الکشن پیټۍ اخلئ، غوږ ورته ونیسئ، یو 50 کلو والا وایي ته یې به پیټۍ اخلئ او په پلانۍ پارټۍ کې به شاملېږئ. زه ناست یم، یخ هم دی، ډېر یخ نه و، شاوخوا ګورم، خبره چې کوم سړی ورته کوي هغه د مځکه دی ورته ټکوي، داسې به کوئ. 2-3 ورځې مځکه وټکوله، هغه سړی هم د خانشید کمانډر یې زه بولم، هغه ډېر داسې غلی غوندې ناست دی. و دې سړي ته زه وایم سړی مځکه مه ټکوه، ته سمه خبره ورته وکړه سړي ته، ته مځکه چی ورته ټکوې؟ خو خیر دا یې ورته وویلې چې دا الکشن د محمودو د پلاني نه دی، دا الکشن د سردار داود و د بوټو دی.
وای ما د خان شید کمانډر بداش سړی خټی دی سړی زوړی څه بلا وای زه ته سړی خدای ته وګوره زه تا نه پیژنم چې په ورځ ته غړې د سپینډری ته پښتانه دونی بې غیرت نه دي خان شید په ډیره ناترسي شهید شوی دی کاغذونه چاپ شوي دي دا وټونه ماته نه راکوي د خان شید وینو ته ورکوي او که ته دا د بوټو و د داود الکشم بولې نو داود بایلو ولکه هغه خاوند شو په دې کې زما سپینډري ته دوی وایي وایي ته د باندې سره ووځئ سلا سره وکړه ملک کشلاغه ته اورې وایي سره ووځئ د باندې زه چې راووتو برړه کې ودرېدو دی و ما ته وایي زما ملګری زه د چا په اسره چې تللی یم چا روان کړی یم دلک سره جوړه کړې وه که څه بلا وایي زه خو ورته وایم چې زه شاملېږم اوس نو چې ته ملګری یې انډیوال در سره یي په پردۍ خاوره کې ناست یې هغه ذمهوار خلک یې لاسونه غورځوي زه ورته وایم ته څه ګډې سپین ږیري تا خانشي ته نه ویل چې ما ته پلانې وویل چې پسې دې ولې چې وزغلوم ته به ورته ګډ وې پلانۍ به ګډ و پلانۍ به ګډ یا ته ستا سره نه خلاصېږي ما نو ستا سره خلاصېږي پښتانه که پښتانه وو تاسو به پوښتنه بیا وکړي چې رالو کښېناستو اوس په پردي لښکر کې چې په چا زما زړه تړلی دی هغه لاس یې لکه وزا کاریان ځوان هلک په جیب کې دی په جیب کې دی شی وکنو اوس ما او د دې یارانو کش شروع سو مجلس داسې به کوي ما دا قطعا نه کوو قطعا یې نه کوو موږ یوه پارټۍ وو موږ یوه پارټۍ وو بیا موږ قربانۍ وکړې جیلونه وسو تکلیفونه وسو پر میز باندې د پښتانه وطن داسې راټولول وو لکه دا کتاب چې رااخلي نه یې راواخیستی څنګه زه خو نه دغه کېږي پښتونستان جوړېږي ما خدای دې جوړ کړي څه وکړم په دې خبره ځان پوه کړه ستا بلا دې وخت دا یو سړی ژوندی دی په هالنډ کې دی پیسزم پیدا کوئ د لاسونو چې غورځوه ول پښتونستان جوړېږي ما ورته ویل الکشن پرېږدئ سبا نه بل سبا الکشن دی هغه خامخا د خانشید وینې ګټي بیا چې ستی لښکرې تر عدلا خان راواوښتې که مې زه د سره بیوم د سره ملګری به سم که ما به یو ځای پانسۍ کړي وایي یا داسې نه جوړېږي چې تی شامل نستی ما ول دا ارمان دی ولکه وخت یا ولکه شامل سم یا ولکه دا دغه پرېږدم یا که یوازې ګر جهان مخالف نن د هغې 50مه ورځ 50م کال دی چې رالو بده جوړه سوله سهار جلسه ده په جلسه کې شاعر نه یم نه چې چا په خوله کې راواچوله دا زموږ اخري جلسه وه د الکشن ما دا شعر دا چاربۍ ته وویله ما لویه خدایه ما صمد غوندې ملنګ کې په جلسه کې دی اوري زما یار ما مین د پښتانه پر نام و ننګ کې ښه غیرت د ښې پښتو او پښتون راکې ما د غټ غلیم و مخ ته لوی ګړنګ کې اوس نو نه څه ویلی چې خدای هغه پخ کړی ده که نه ده پخ کړی نن 50 کاله بعد هغه سیمه چې د هغې یوه سړي یوازې ګډ سیاست پرېښو چې پښتانه غرق سوې د بل پر نامه یې ستا انتقال وکړي نن هغه سیمه دغه ټولو خلکو پاکستان یې پرې ایښی دی مخه یې راکړې ده دا بې هم نه ویل چې دا به جنوبي پښتونخوا ده نن ګرد راغلي چې وینې د یو هال څه ککړي د بل هر څه ککړي عزیزانو دا ستۍ د همت نتیجه ده یو سړی یو محمود پر میدان پاته و خان شهید په ناترسي مړ و چا وژلی و زه نه یم په خبر مرګ یې هم دی په اشر دی تر اوسه یې چا غږ نه دی کړی لکه چا نه هم وکړي پر چش باندې مرګ خو یو دغه غواړي پښتانه په وطن کې خو د مرګ یو پوري د مرګ یو دی تش په دې د خان شهید ګناه دا وه چې خان شهید چې داود دغه باچۍ واړوله ظاهرشاه خان شهید الله دې غلط وکړ پښتانه باچۍ و کار دې څه و ګردو خلکو ډولونه ټکول اثرونه یې کول خان شهید یوازینی سړی و بیا یې حالونه ور راواستل ډول سړی
وکادان ته د سوری وکئ. بابو محمد ګل وایي زه په اشپزتي کې میلمه وم، سهار ماښام په جلسه کې دا غږ وشو په ریډیو کې چې داود بادشاهي واړول. سهار چې راغلی خان شهید و زه خوشحاله یم چې خان صاحب دغه خو ډېر کمال وکړي داود. ولدول بابو ډېر بدکار یې وکړي، په افغانستان کې به دونه وینې توی سي چې جهان به ورته حیران سي. نتیجه یې دغه و دا اوس غوبل. څلوېښت کاله جنګونه، څلوېښت کاله بربادۍ، بیا یو وار ځینې خلک لګیا دي دا سیمه وجنګو ته اچوي. عزیزانو په ایمان درته وایم خلک ډېر هر څوک شو، موږ ته ډېر په قدر کتلي دي، خلک تیار دي. عزیزانو خپل صفونه برابر دوره به سره کوو، دونه وخت به سره کوو چې زه یې فضل الرحمن دا بلاوې ووینم، بیا که ورته پاتې سو یوازې چې بل څه کوم نشو کولی دغه تار ټولولی سو که خدای کول دا خو به دی ټول کړو انشاءالله. داسې یو درې څلور نارې وکړئ وروره ډېر وخت ما نه دي کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. نعره تکبیر، ښه په زوره نعره تکبیر. ګران افغانستان، جمهوری پاکستان، پښتونخوا ملي عوامي پارټي، پښتون کام، د چمن غړي ولس او دغو پرلت